په حسن او ښکلا باندې ټپې لیکل پکار دي. په حسن او ښکلا باندې ټپې لیکل پکار دي. د مینې او وفا په نوم قصې لیکل پکار دي. مشاله په جوړښت کې د ژبې لوی کردار وي. ترخې ترخې خبرې هم خوږې لیکل پکار دي. ګرانو مینوالو، یو ځلې بیا تاسو ته د خپل فیسبوک پاڼې اسف مشال شاعري نه حاضر شوی یم د یو لوی دمې نه پس، ځکه چې زما طبیعت داسې ناسازه غوندې دی. لږ وخت شو چې تبه مې کېږي او اوس هم تاسو ته به اندازه کېږي زه پوره صحیح نه یم، خو د ملګرو مینه وه او فرمایشونه کول چې موږ دپاره نوې سره ریکارډ کړه او نوې شعرونه راته څه ووایه. نو هغه ټولو ملګرو دپاره راغلی یم او کوشش کوم چې هغوی ته ښکلي شعرونه ووایم. غزل دی چې د ژوند په بلا چارو باندې غلی غونته یم. د ژوند په بلا چارو باندې غلی غونته یم. کافر نه یم خو هسې غریو نیولی غونته یم. د ژوند په بلا چارو باندې غلی غونته یم. کافر نه یم خو هسې غریو نیولی غونته یم. زه ګل یمه څه داسې چې اوف زما نصیبه. زه ګل یمه څه داسې چې اوف زما نصیبه. یو چا د یو غریب په لاس شیندلی غونته یم. زه ګل یمه څه داسې چې اوف زما نصیبه. یو چا د یو غریب په لاس شیندلی غونته یم. او که خدای مې نه تیر باسي نو کوڅې ته د جانان. که خدای مې نه تیر باسي نو کوڅې ته د جانان. زه تللی او راغلی او بیا تللی غونته یم. که خدای مې نه تیر باسي نو کوڅې ته د جانان. زه تللی او راغلی او بیا تللی غونته یم. او شعر دی پکې چې همدې باندې مین یم همدا مې د زړه سر دی. همدې باندې مین یم همدا مې د زړه سر دی. تصویر کې چې دا چا ته خندېدلی غونته یم. همدې باندې مین یم همدا مې د زړه سر دی. تصویر کې چې دا چا ته خندېدلی غونته یم. او دا تورې تیارې شپې به سپین سبا رڼا رڼا کړم. دا تورې تیارې شپې به سپین سبا رڼا رڼا کړم. مشال یمه هر ځای کې ځلېدلی غونته یم. دا تورې تیارې شپې به سپین سبا رڼا رڼا کړم. مشال یمه هر ځای کې ځلېدلی غونته یم. همدې باندې مین یم همدا مې د زړه سر دی. تصویر کې چې دا چا ته خندېدلی غونته یم. ډېره مننه. الله په امان.